سروي نور اسم یاد نستا او بلا پیمانه نه لرم نور اسم یاد نستا او بلا پیمانه نه لرم زما د یار په د منظور پښتون خولې پر سروي شروع کوم د دې ورځ په نامه سره چې هغه ډېر مهربان او بخښونکی دی ستاسو د ټولو په اجازه تا هغې چې په خوب کې مې لیدلې تا هغې چې په خوب کې مې لیدلې تا هغې چې بابا به مې کیسې راته کولې تا هغې چې په پاڼو د تاریخ کې ځلېدلې زما یادېږي چې سپین ږیره به ویله زما یادېږي چې سپین ږیره به ویله شاعرانو به کټمټ رانقلوله دا کیسه به په رباب کې شرنګېدله یوه ورځ به داسې راسي چې پیدا به یو زمری پر پښتونخوا سي د یتې د مرچلونو وخت به بیا سي د یتې د مرچلونو وخت به بیا سي د مکار دښمن په کور کې به غوغا سي یو زلمی به په ویده کام کې پیدا سي چې منظور به هر وخت د کام هم د الله سي په جنګونو په شور غټ د پښتونخوا سي غلیمان به یې تباه او نیمه خوا سي له اوازه به یې ویش وي د وطن سي ورته جوړ به د دامونو انجمن سي زلزلې به یې په کور کې د دشمن سي تا هغې چې په خوب کې مې لیدلې په والله چې تا هغې بل څوک نه چې په پاڼو په تاریخ کې مې لوستلې ما لیدل د پښتنو بېړۍ ډوبېږي ما لیدل د پښتنو بېړۍ ډوبېږي ما ویل چې یو سالار به پیدا کېږي پښتونخوا له ګرانه خوبه راپاڅېږي زولنې د زندانونو به ماتېږي د راتګ د ژوند سربې رسېږي نن د واک د پاڅېدو دی نن زندان پر ماتېدو دی نن پښتون پر ویښېدو دی ټول پنجاب پر نړېدو دی نن په واک کې د تاریخ تقسیمونه نن به واک د پاڅېدو دی نن زندان پر ماتېدو دی نن پښتون پر ویښېدو دی ټول پنجاب پر نړېدو دی نن به واخلي د تاریخ نمونه نن به توره دلته خوشحال راوړي رنګونه نن به رېږدي د پرنګ د زوی ورونونه نن به یاد شي په لنډیو کې نمونه نن به ښکلي ستا په نوم سي ګودرونه تا هغې چې په خوب کې مې لیدلې په والله چې تا هغې بل څوک نه ما لیدلې د وزیر په مرچو کې ما لیدلې د وزیر په مرچو کې ما لیدلې د کړکار په تورو غرو کې ما لیدلې د قومونو په جرګون کې د زلمۍ پاڅېدلو په وژو کې په سندرو په غزل په ترانو کې تا هغې چې په خوب کې مې لیدلې ستا پیغام به د بړو په څوکو وړمه ستا پیغام به د بړو په څوکو وړمه ستا اواز به تر عرشه رسومه دا ویده پښتون د خوبه پاڅومه په ولس کې به د غږ منظورومه په جرګو کې به ګریوان ورته څیرمه په خپل شعر او ستا په غږ یې ویښومه تا هغې چې په خوب کې مې لیدلې تا هغې چې بابا به مې کیسې راته کولې په والله چې تا هغې بل څوک نه یې په والله